دا ملګری دی خو راشئ. هسې ودرېدو نه هېڅ هم نه جوړېږي. ستاسو یوازې ګرمي نه کېږي، زمونږ هم ګرمي کېږي. دې خوا راځئ. الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا وزير له ولا مشير له وحده لا شريك له ولا مثل له ولا مثال له وحده لا شريك له ولا ضد له ولا ند له وحده لا شريك له ولا أول له ولا آخر له هو الأول والآخر والظاهر والباطن وحده لا شريك له ولا ولد له ولا والد له ونشهد أن سيدنا ومولانا وحبيب ربنا وشفيعنا وسيدنا وسندنا محمدا وسيدنا وسندنا محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله وقال النبي صلى الله عليه وسلم قل آمنت بالله ثم استقم أو كما قال النبي صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم اتر کر ہرا سے سوئے قوم کو آیا اتر کر ہرا سے سوئے قوم کو آیا اور ایک نسخے کیمیا ساتھ لایا وہ بجلی کا کڑکاتیا صوت ہادی عرب کی زمین ساری جس نے ہلا دی درود شریف ہے اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم فی العالمین انکا حمید مجید یا رب صلی وسلم علی جمیع الانبیاء والمرسلین وعلی اہل طاعتک اجمعین برحمتک یا رحم الرحیم وم تاریخ د ذی القعدہ سوار لسوا پنځه څلوېښتمه هجری ستاسو د مدرسه کې یو دینی غونډه او اجتماع منعقد کړی شوې ده خبرې چې کومې وي حضرت شیخ محترم مد ذلہ العالی خفکلی انداز کے اوکڑے زمونگا دا ټولو استاز دے داغا دا بیان نباد بزما او دا بل دا بیان بس حیثیت وی خدا دی ملگرو حسن زون دے زستاسو ډیر ټیم نالما استاسو توجه غواړما سبابا د الله دلبار کی مونږ او تاسو ودریګو الله به مونږ او تاسو نه د دنیا د یو سکند او د یو لمحه تپوس کوي دا دنیا دا عمل زید دا دنیا دا امتحان زید مونږ او تاسو نه وړاندې خلق تیر شوي دي اغي د خپل امتحان دا وقت تیر کړی دی نن د خاورو لاندې پراته دي څوک د خپلې ښکلې عقیدې او د ښکلې عمل د وجې نه نن د قبر په خوشحالو کې دي او څوک د خپلې غلطې عقیدې او غلط عمل د وجې نه نن د قبر په عذاب کې اخته دي بس زما عزتمندو مونږ او تاسو سرم دا فیصله کېدو والا ده د دې پروګرامونو
مقصد هم دا دی چې مونږ او تاسو راجمع شو مخکې یو زندگی را روانه ده چې د هغې لپاره سوچ او فکر وکړو او دا زمونږ او ستاسو ټولو اتفاق دی چې په مونږ او تاسو ټولو باندې د ځنکدن یو نازک حال را روان دی او دا دومره خطرناک دی چې یا د انسان د ټول عمر کامیابی پی تیاریږي او یا د انسان د ټول عمر ناکامی او بربادی پی جوړیږي د الله د حبیب په دعاګانو کې یو دعا دام دا اللهم اعني على سکرات الموت الہ العالمین د زنکدن په سختو کې ما یوازې پرې نږدې ما یوازې پرې نږدې اوس د دې لپاره تیارې سره دنیا کې الله رضا کول او بھائی الله رضا کیږي په خپل تابعداري باندې او تابعداری وی قرآن ویلو سنت منلو ویلو تا دا اللہ کتاب وایا دا اللہ کتاب بانی زندگی جوڑا کا نن زما عزت مندو مونگل سندری یادی دی ربایان رازی قصے کہانے راضی لیکن مونگ لچے نرازی دا اللہ کتاب نرازی بھائی دا اللہ کتاب یوازی اللہ دمونو لنور آلے گلے یوازی اللہ ساختنو تاویزنو لنور آلے گلے یوازی اللہ قسمونو لنور آلے گلے یوازی اللہ جرگول قرآن نور علی گلے دائی دا زندگی دا پارا قانون را لے گلے دے خپلا سلیرش گھنٹے زندگی با دا قرآن پا تعلیماتو بانے جوڑے خپلا سلیرش گھنٹے زندگی با دا قرآن دا اصول لاندے تیرے دا درویش کالا دے پیغمبر دا دے قرآن دا پارا لوگے تندے بیزتے کنزل وحل ٹکول دا کلینا شڑل دا ملگرو شہیدان کے دل دا ہر نمونہ قربانے برداشت کرے دا دے را پارا چه دا قرآن با دا زندگی قانون جوڑی گی نمونگ دا اللہ دا کتاب نغافلی زندگی تیرا شوا قرآن دے ونویلی پینز وقتا دا اللہ کور کے سوال خو کے خو بیا دا سوال دا پارا تیارے نکے اهدنا الصراط المستقيم اهدنا الصراط المستقيم الہ العالمین لویز کے تاتو لاڑما لویز کی لویزات تو لاڑما نوربا لویز سوال بکوما یا اللہ لویز سوال کوما مال درنا نغوارم اللہ مال خود ڈمانو لمور کڑے لے اللہ بنگلی نغوارم
ربا بادشاہی خود فرعون لم ورکڑے وانو بادشاہی نغوارما اللہ بدماش سوال نکما اللہ د دنیا سانتیاگانے نغوارما ربا د دنیا سانتیاگانے خود د انگریزانو سپولم ورکڑی دی نانا اهدنا الصراط المستقیم اللہ استاکور کے تان سوال کما اغدن غوارما چکم تاخ پل خلیل ابراہیم علیہ السلام لورکڑی دی إبراهيم كان أمة قانتا لله حنيفا ولم يكن من المشركين شاكرا لأنعمه اجتباه وهداه إلى صراط مستقيم إله العالمين ويا دنيا والا لگراویخ شام تو خو پیسو گٹلوڑن کڑے تا سرا دا غم دے چی کاروبار میں ترقیو کی خکور جوڑ کما کلے جوڑ کما گاڑے والما بچے بہر ملک تولے گما اللہ وی لگراویخ شا ان ابراہیم کان امتا قانتا للہ اللہ دنیا والا زما خلیل پہ جنا ابراہیم پہ جنا تو خدا اللہ دو دن دو پارا دا بوڑے خزایو گھنٹے دو پارا نشی پری خودلے اے زوانانو تاسو توے ما د یو گھنٹے دو پارا د تنبولان دی خوپلا د اللہ خبر اوریدو لا نشی کے ناستے او کٹولش پا ڈمی گڑی گی ورتکینے کنجریان گڑی گی ورلکینے چرتا در باپو منگی مجلس وی ورتکینے ان ابراہیم او دا اللہ بندہ ٹولو مردی غفلت کی تیر کڑے دے ٹولو مردی جہالت ناپوہے کی تیر کڑے دے لگراویخ شا ان ابراہیم او دنیا والا ابراہیم پہ جنے کلا پلار دے کلا زوی دے نو پلارو قربانے او کلا پلار دے نو زوی قربانے کلا دا اللہ دا پارا ہور تدانگی کلا دا بادشاہ اڑان دے تنی تنہا اولار دے او دا چا پروان ساتی کلا دا اللہ دا پارا خپلا خزا ناوی بی بی او معصوم بچے دشتو بیابان کی پریدین ابراہیم ویتاد دین دا پارا سو قربانی ورکڑلا خیال مورے موتا سو قربانی ورکڑلا زما استادا قربانی دا چی دو جمعے پر رزبانے علماء کرام بیانو نکی منگا پٹھو کی ناسیو اجرو کی ناسیو او چی کلا خطبی تا امام مدرگی بیالکا دا خرو پلارو منڈی وہو دا ستا دا حال لے
دا اختر پورس چرترانلی چی بیانو آوری ادیره کې علماء کرام لګیا دي بیانونه کوي زموږ مسلمانان دونو سورې لاندې ناستي دیتا د دین ضرورت نشتا دی لوی دی کنه واورئ د الله خبرې اورېدو ته عالم محتاج دے طالب محتاج دے بادشاہ محتاج دے گدا محتاج دے وزیر محتاج دے صدر محتاج دے ہاں دا اللہ خبر اوریدو تا پیغمبر محتاج دے اللہ وی وانا خطرتکا فاستمع لما یوحا اللہ اے موسیٰ ماتا پسر بانے در نبوت و در رسالت تاج کے خوخ زما خبر تابا وگگ دے پیغمبر توئی زما خبر تا وگ کے دا نو پیغمبر چې د الله خبرې اورېدو ته محتاج دی نو موتا به ولې محتاج نه مونږ سره ټیم نشته موبایل لپاره ټیم شته لډو دپاره شته د پټي دپاره شته د ګپو شپو دپاره شته د ملکانو حجرو کې ناستو دپاره شته او چې ټیم نشته د الله خبرې دپاره ټیم نشته عجیب حال لے تب دا اللہ در کے ادرے گے نا تب دا اللہ پدر کے نو ادرے گے اللہ وی من آرض عنہ علماء ناس دی من آرض عنہ فإنه يحمل يوم القيامة وزرا خالدين فيها وسائلهم یوم القیامت حملا اللہ وی زما خبر نچا مخواړولو د قیامت پورز بے پولو ډیر لوی بوج پروت وی نن مون کی کبر دے د الله حبیب مخ کې سړې ناس دے پګس لاس خوراک کئ د الله حبیب ورته وی پدې خلاص باندې خورا پاغه دا خبره بده ولګی دا په مونږ هم د الله او رسول خبره بده لګی کنه بده په ولګی دا ناغوي يروي دا لاس می کار نه کوي الله حبيب ورله خیره وکړي اے هغه لاس په زبانه شل شو حدیث پاک کې راځي تابع د الله او د الله د رسول خبره بوج ده در باندې بھئی دا پزان مبوچ کوا دا پزان مبوچ کوا ان ابراہیم الہ العالمین و یو دنیا والا زما خلیل پہ جنے ان ابراہیم زما خلیل ابراہیم علیہ السلام کانا امتن قانتا للہ اللہ اللہ ابراہیم علیہ السلام امتن دا خیر دعوت ورکون کیو خلق لا دا خیر خبر خودن کیو قانتن قانتا اللہ اللہ قانتن عاجزی وفقید اللہ عاجزہ بندو اے دے لویو خلقو تا لویا مرتبہ پلوی عاجز باندے ملاو شویدہ دا لوی خلقا لوی مقام تا دا اللہ در کی چرسید لی دی دا پلوی عاجز باندے رسید لی دی قانتاً
اے ملګرو ځان کې عاجزي راولئ من تواضع لله رفعه الله چاکه چې عاجزي رالا الله باور لا عزت ور کوي مقام باور کوي مرتبه باور کوي شان باور کوي جلال باور کوي من تواضع لله رفعه الله إن إبراهيم كان أمة قانتنا نهم کال اتم کال د هجرت دے او د الله پیغمبر سرا لزرا لخر را روان دے مکی مکرمی تا حملہ ورا لزرا جان نثار صحابہ کرام دے قربانے والا پتنگان دی لزرا د دین شمیرا روان دی آج امام ابن کثیر رحمہ اللہ وَإِنَّهُ خَاضِعٌ رَأْسَهُ شُكْرًا لِلَّهِ دا اللہ پیغمبر سر مبارک کتا کڑے دے آجی سمرا دا حرم حدود نزدے کے گے دا اللہ پیغمبر سر مبارک کتا کئی تردے پورے چی دوخا کوهانو قب سرا دا اللہ دا پیغمبر گرا مبارک او لگے دلا دمرا عاجزے کے را روان دے آجیو صحابی دے حضرت سعد رضی اللہ تعالی عنہ آغا چه دا لزرا لخکرو لیدلو دا آغا جذبات بے قابو شو آغا دا جان نثار صحابو لیدلا دا خکلی مومنانی لیدلا دا پا اللہ و پا رسول بانے مین عاشقانی لیدلا داغ جذبات بے قابو شو حضرت سعد آوازو کو اليوم اليوم يوم الملحمہ او خلقو نن خو تاریخی رزدا نن بعد سمیہ رضی اللہ تعالی عنہ قاتلان باپ سلیبان خیجو نن بعد بلال داغتو دو شگبانی چراغ کلو او غٹ غٹ گٹان بے ورلپ سینبانی خول داغی بدل بالو نن بعد حضرت عمار داغنو بدللو نن بعد حضرت یاسر د پان سے بدللو نن بعد زنیرا دړندو سترګو بدللو نن بعد حضرت زینب د اوخ کو بدللو نن بعد حضرت فاطمه د بیوارا سلګو بدللو اليوم یوم الملحمہ ایو اللہ والا ڈی راجی بخبر کڑی دا اليوم یوم الملحمہ وی نباطول عمر غریب ومن نباطول عمر بے وسا نباطول عمر غریب ومن نباطول عمر بے وسا دسلگو بدل بالم ک جوندن میں وفاو کڑا اليوم یوم الملحمہ نن بد یو یو سلگے بدل لما اللہ اللہ دا اللہ پیغمبر وینا بچیا جذبات قابو کا دا سے موایا جانڈے داغن واوشتا بل صحابی لے ورکا وی آوازو کچی اليوم یوم المرحمہ نن خدا میں معافی ورزدا نن قاتلانو تم معافدا نن ظالمانو تم معافدا ان ابراہیم کان امتن قانتا للہ آجی دا اللہ پیغمبر راغے دا حرم دروازہ کے دا خانہ کعبے دروازہ کے ادری دو او گوری
دا ټول کافر مخې ته ولاړ دی او د الله حبیب وی ما تظنون انی فاعل بکما د مکی ظالمانو د مکی جابرانو تاسو خو ظلم کی کمی نو کړه نن رات ویس بدر سر کوما ما تظنون انی فاعل بکما اگے ورته جواب کې وی خیرنا وابن خیرنا تو خو مونږ کې ډېر ښه سړی وې مونږه تا نه ډېره ختمه ده دې ته ویلی شي اخلاق دې ته ویلی شي عاجزي اخلاق به یې داسې پکار دي نن قسم دې زمونږ اخلاق ډېر بېګاړ شوي دي ډېر ګډوډ دي زمونږ اخلاق قسم دې کافر را پورې خان دي زما د مسلمان اخلاق الله دې ور سره جګړه مراوله په قلم لیکلی شوي کنزل به درته کوي د خپلې 10 روپو ګټې لپاره به د بل بیړي غر کوي نن زما د مسلمان دا اخلاق دی نه اخلاق پیغمبری اخلاق پکار دی حضرت یوسف علیہ السلام د وقت بادشاہ دی تخت و تاج باندې ناست دی او زلیخا داغی خانی نوابی ختم شوی دا چا ورته وی یوسف علیہ السلام للاړ شه امام علوسی رحم الله تفسیر روح المانی کی نقل کړي یوسف علیہ السلام للاړ شه سبدل درک ادا حالت کفر کې دا لا کلمه نه دا ویلې او چرالا چالا رکیونو ولې سکه وی دی یوسف علیہ السلام لورزم په پارام کې نا استاد الله سخو جیل تلاړ دی د جیل سلاخونه برداشت کړي کلونه بیګونا جیل کې تیر کړي تو سم ورزه اے دا زلیخا حالت کفر کې سوئی وی زما دا غچا نه ير نشته سوچ الله نه یریږي الله اور اعلی او یوسف علیہ السلام ته ودرېدا ورته وی ویا غزات لره حمدونه او ثنا ده چې بادشاہان د خپل ګناهونو د وجنه تخت او تاج نه راغورځول گداګان او فقیران کړل او په یو سورو په باندې اغسته شوی غلام د خپل تقوا او د پرهیزګارۍ د وجنه تخت او تاج ته ورسولو یوسف علیہ السلام په جړاش اے دې ته وی اخلاق نو د الله حبیب وی ما تظنون انی فاعل بكم سمو خیال لے سب در سرکم اسه سمو خیال لے چې ما او تا باندې یو سړی سختی را واستدا زیاته را سره کړي او سوا زما او ستا وسره شموته معاف کو سرمن بتنه په ژوندونی وباس تاسو د سیاستدانانو ګورئ د یو بل نظرې بدل علی د عوامو فکر نشتا معافی ډیره ګرانه ده معافی ګرانه ده اداغه خلق دی چې د الله پیغمبر گریوان ته لاس اچولې دی داغه خلق دی چې د الله نه پیغمبر پملې کلمی لري اچولې دي د الله پیغمبر د مکې نه شړلې دی هغه خلق دی چې حضرت حمزه اتلس ټوټه کړي دي بلال په تودو شګو انګارونو راخ کړي دي ظلمونه لیکن د الله حبیب یې سمو خیال له وی خیال مداري چې ته بدل غستلو والا نه نو د الله حبیب وی اذهبوا فانتم طلقاء زیز
زما د مخانند عام معافی اعلان دے. سبحان اللہ. بعض خلق نمون دا اللہ حبیب واغستا پلان کے قدامو دا خانہ کعبے دا غلاف لاندی انیول سرونا والا کٹ گئی پاغے کے مباز خلق رالل او دا اللہ حبیب معاف کرد. مشہورہ واقعہ دا یو سڑیو عبداللہ ابن ابی السرح مکے نرالو مدینی تا ایمان روڑو چونکہ دے تعلیمی افتونو دا اللہ پیغمبر دتا دا ڈپٹی ورکڑا چے وہی لکام سو وقت پوری دخپلا ڈپٹی کولا بیاس کار دا پارا مکیل لاڑو نیمان پریخو مرتد شو الٹے دا بدنامو لگولا چی دا امی پیغمبر دے دیکھو علا یازو باللہ نپوئے دو دبا ماتا یو شانت خبر کولا ما ببل شانت لکلا دا وہی ما غلط لکلے دا. اللہ حبیب فرمیل دروغ ہوئی و دا اللہ حبیب چی مکہ زادولا دی عبداللہ ابن ابی السرح نمی آغشتے ہو چی دو وینا حلال دا او یو انسواری صحابی دا نظر و منخت کڑیوا چی کل عبداللہ ابن ابی السرح مالا مخل رالو دا سر بیدرے سٹ نغڑو ما دا اللہ حبیب خیمہ کے ناستے سیدنا عثمان ذو النورین رضی اللہ تعالیٰ عنہ عبداللہ ابن ابی السرح دلاس ننی ولو دا اللہ حبیب لے راوستے قربان دے میرا استے دے دا اللہ حبیب تینا مخواڑو لو دے بل طرف تیرا استو بیاتی دا اللہ پیغمبر مخواڑو لو بیائے دے بل طرف تراؤستو بیاتنا دا اللہ پیغمبر مخواڑو لو بالآخر کلمہ ویلا مسلمان شو دا اغا سڑے دے چید دا وینا دا اللہ پیغمبر حلال کڑے دا خوچے کلا دے خیمے نووتلو سوکیدار تا دا اللہ حبیبوی بچی دے خوارا شادا پتا سچل شوے ہو ما یوزل مخواڑو لو بیا میں تینا مخواڑو لو بیا میں تینا مخواڑو لو راغلے بیو دا سر بدے والا لرے سٹ ن جدا کڑے وے اصحابی وید اللہ حبیبا زخواڑو پوئی نشما قربان ما ستا سترگو تا قتلو معمولی سترگو سر بدی اشارہ کڑے وے تاب بیاد دے عبداللہ ابن ابی السرح دا حال لی دلے وے دا اللہ پیغمبر وے ٹھیک دے خوارا ما کان لنبی ان یکون لہو خائنت الآیون بچیا واورا چرتا نچی اللہ آدم علیہ السلام را لے گلے تردے دا مازر عالما دا سوالات انبیاء چی اللہ را لے گلے دے یو نبی چرتا دسترگو خیانتا نو کڑے او نن مونگا پسترگو کی یو بل سر خبرے کو سترگو کی مو اشاری شروع کڑے دے اللہ وی یعلم خائنت الآیون وما تخفی الصدور اللہ وی دا سترگی کی دی اشارہ اکڑا دینا خبرے ما ویلن لکل ہمزت اللمزہ خیری دی او دا عادت دا قوم دلوت علیہ السلام نن دا عادتون منکر آگلی دی مکوی مسلمانانو پسترگو کی او بلتا اشارے گورا سخت گناہ دا اللہ پہ خپا کی گی دا دا انبیاء و طریقہ نوا بہرحال اے دا اللہ پیغمبر
د دقه سړي وینا حلاله کړې ده خو بیا هم د الله پیغمبر معاف کو قانتن عاجزي وا الله دې مونږ او تاسو کې عاجزي راولي وای آمین نن عاجزي چرته را یره وای د سپېړې جواب به په سوک ورکوما د سوک جواب به ولا په ډز باندې ورکوما نو زمون معامله زمون بس کورونه وران دي او اورا پختونه ستاره ټوپک نه ګولې وتلا یو نه دې مړ تا یو ځوان وجنلو دې ځوان سره د دې دغه مور ارمانونه د خاورو سره خاورې کړل ای ظالمه سوچ وکړه د دې ځوان د مرګ سره د خور ارمانونه د خاورې کړل د ناوې ارمانونه د خاورې کړل د بوډا پلار ملا دې ماته کړله د دې قتل سره د بچی د خوار زار کلا نن هغه سړی مړ دی او د هغه بچی په بازار کې اخبارونه خرڅي د هغه بچی پردي کارونه کوي ظالمه پښتونه ستا د ټوپک د یو ګولې دا کارنامه ده د خو څومره ورانې کړی دی ته څه د دې یو د کونډې د سلګۍ د یتیم د سترګې د یو اوښکې به رب العالمین تپوس کوي پیغمبر وی واتقی دعوت المظلوم د مظلوم د خیرو نه ویریږه تا خو به جذبه کې راغلی غر قسم دی د چرګې مرګ ګران دی د څاروي مرګ ګران دی او د انسان مرګ نبی وی لزوال الدنیا اهون علی الله من اراقه دم مسلم دا ټول دنیا اورانول پدې الله دومره نه خپه کیږي لکه د مسلمان د وینې په تویولو چې الله خپه کیږي نن زمونږ لاسونه د خپل مسلمان د وینو په رنګ باندې سره دي ګوره اللہ اللہ عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائے وید اللہ پیغمبر سرا دشپی حرم کے طواف میں کولو طواف دوران کی لاس نونی علماء سوار لسم اسپوگ میدا وی ماتوے عبداللہ دا مخا مقصدی وی ماید اللہ پیغمبر داد اللہ کور خانہ کعبہ دا بیت اللہ دے کعبۃ اللہ دا وی ماتوے اے عبداللہ دا پاللہ بانی سمر گرانا دا وی مید اللہ حبیبہ دیر زیاد اللہ تا خوخدا و گرانا دا وی ماتوے عبداللہ بیام سمر گرانا دا وی مید اللہ حبیبہ تصور کی من رازی دا خوڑی رضیات پا اللہ بانی گران دا وی ماتے عبداللہ دا دی خانہ کاوینا دا مسلمان زڑ پا اللہ بانی گران دے نن خطب لکون روپے لگے خانہ کاویل روانی او دا خواہ کی چی مسلمان ازار کڑے دے دا خوا کې چې مسلمان ازار کړي ری شل زل نه زر زل لاړ شا خو چې دا مسلمان دی ازار کړي دا در باندې پروت دی ګور ته څه په حجونو به وبخلی شي پردي حقونه د غاړه کې پراته دي وبخلی شي نه په حجونو نه چې د الله نافرماني د پیغمبر په جنازم نه بخلی کی ابی ابن سلول مردار دی دا اللہ پیغمبر جنازہ کئی اللہ ورطوی دا یو جنازہ رچی او یا جنازیم پیو کی نے بخما بارحال خبرانا بالخوالاڑا شاکرا لأنعمه دا اللہ دا نعمتنو قدردان شکر ستوئی اللہ یوسو اللہ بنعمه چې الله کم نعمتونه در باندې کړی دي هغه نعمتونه د الله په خلاف کې ونه لګې دي ته شکر وای بل الله فعبد
وکم من الشاکرین. اور اللہ بندگانو اللہ زوانی در کڑے دا نعمت دے، دا زوانی دا اللہ پا خلاف نہ لگے. عمر اللہ در کڑے دا نعمت دے، دا عمر دا اللہ پا خلاف کے ہونے لگے. مال دا اللہ در کڑے نعمت دے، دا مال دا اللہ پا خلاف کے ہونے لگے. کاروبار دا اللہ در کڑے دا نعمت دے، کاروبار دا اللہ پا خلاف کے ہونے لگے. ما چکم آیات ویلے واللہ وَأَنَّ هَذَا صِرَاطِي مُسْتَقِيمًا فَاتَّبِعُوهُ وَلَا تَتَّبِعُوا السُّبُلَ فَتَفَرَّقَ بِكُمْ عَن سَبِيلِهِ. اللہ دنیا والا دا قرآن ماتا نیغلا راغلے دا فاتبعوه دے قرآن پسے ور پسے زاولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله. اللہ قرآن نالاوا نور لارو پسے مزا دا اللہ دا لاری نبدے وارے. اے نن مونگا قرآن پریخے نورو شیزونو پسے روانیو. رازی دا اللہ بندگانو قرآن راوالو، قرآن تکینو، قرآن اولو. اللہ با دنیا کی میں عزت در کی، اللہ با آخرت کی میں عزت در کی، اللہ با قبر کی میں عزت در کی. قرآن دا مقام دے. اے دا اللہ پیغمبر دو احد میدان کے شہیدانو تولار دے اجتماعی قبرو کنلے کے گی. او چکل اجتماعی قبرو کنلے شو دعا سلور پینز صحابہ یو قبر کی خطا کئی. اللہ پیغمبر وی ایہم اکثر قرآنا. اے صحابو دا چکم شہیدان دی پا جوندونی چالا قرآن دیر یادو چاہتا بچی اشارو شوابی رنبے لحد تخکتا کولو. پس دا مرگم قرآن والا عزت مندے. اللہ لی زمونگا نسبت قرآن سر جوڑ کی وی آمین. اللہ لی بڑے خبر دا عمل توفیق نصیب کی. اس بازان کی گی اور بیابا منز کی گی اور مانزن آباد برادر مکرم مفتی سیال خان سے تشریف روڑو. انشاءاللہ زمون بہترین مقرر دے، عالم دے. چونکہ ستاسو زمون زبان کی فرق بھی کی دیشی بعد خبر بائیں زماتا سپوی شویم نے مو خدا ہواری خلق یو تاسو دا غریزی خلق یہ نو. انشاءاللہ برادر مکرم ستاسو دا علاقی رے تاسو تب انشاءاللہ ستاسو پا زبان کی کل درانی خبریں کی. انشاءاللہ چی منزو کی تراخیر پورے کی نہیں او دعا کی شریک شے. اللہ دا عمل توفیق نصیب کی. آخر